د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مدینه شریفه د سیرت په بیان کې د مدینه شریفه د هجرت واقعا ذکر کړی و. او تیره جمعه مې ویلو چې نبی علیه السلام مدینه منورې ته ورسید او بیا مدینه شریفه کې د حضرت ابو ایوب انصاری رضی الله عنه په کور کې د میلمه په حیثیت باندې دیره شو. نبی علیه السلام رسیدو سرا د مدینه منورې خلق ډېر خوشحاله شو او په مدینه شریفه کې د مدینه چې کم خلق وو نو په هغې کې اسلام په ډېره تیزه خورېدل شروع شو. دا خلق د مدینه چې خپل کم خلق وو ما تاسو ته ویلو چې دا د یمن نه راغلي وو. یمن کې الله یو ډیم و د اوبو هغه اوشله وو په هغه خلکو یو لوی سیلاب راغی او د هغې سیلاب په وجه هغې متاثرین شو او هغې راغلل او د مدینې منورې په دې علاقه کې اوسېدل. او ګیر چاپیره د مدینې شریفې نه د یهودیان اوسېدل اکثریت د مدینې نه ګیر چاپیره چې څومره قبایل وو دا یهودیان وو. د هغوی مختلف قومونه وو، یو قوم بنو نذیر و یو قوم بنو قریظه و یو قوم بنو قینقاع و دا مختلف ډلې وې د یهودیانو. د دې یهودیانو چې به کله د مدینې د خلکو سره جګړې رالې نو د یهودیانو به وی د آخرې زمانې پیغمبر به راځي که خیرې او موږ به د هغه ملګري یو او هغه له به خدای غلبه ورکوي او تاسو به ختمو. د مدینې د انصارو ته به وي وکانو من قبل یستفتحون علی الذین کفروا فلما جاءهم ما عرفوا کفروا به. قرآن شریف کې الله فرمایي چې د نبی علیه السلام د راتلو نه مخکې به دا خبرې کولې او د نبی آخر الزمان صفتونه به خلکو ته بیانول چې د هغه به داسې صفت وي دا صفت به وي او هغه له به غلبه وي او موږ به ملګري یو. خبره لوړې شوه دغه یهودیان دا د پیغمبر علیه السلام نه وروسته پاتې شو د مدینې خلک ورسره خدای ملګري کړل. نو چې څنګه نبی علیه السلام راورسېد نو یهودیانو یو میټینګ وکړو. د دوی لوی دارالعلوم موږ چې ورته دارالعلوم وایو یا موږ ورته مدرسه وایو دوی به ورته بیت المدراس وې. دوی په هغې کې یو میټینګ وکړو ځکه پیغمبر علیه السلام یې ولید د هغه د صفتونو نه خبر شو او په دې بیت المدراس کې د دوی لوی لوی د یهودیانو عالمان او مشران ناست وو. په دې خبره میټینګ وو چې یاره د پیغمبر علیه السلام متعلق چې دی واقعي هغه نبی آخر الزمان دی او که نه دی. نو چې کوم لوی عالمان هغې وي داسې کار دی چې دا هم هغه د آخرې زمانې پیغمبر دی. موږ سره چې زموږ په کتابونو کې د آخرې زمانې د پیغمبر کوم صفتونه لیکلي دي نا ټول په ده کې شته. راځئ چې غونډې ملګري شو او په ده باندې ایمان راوړو. لیکن کم چې د قوم مشرانو د مولیانو او د راهبان د هغوی د هغه مذهبي مشرانو خدا رای وه چې ټول به مسلمانان شو ملګري به شو خو چې کم د قوم مشرانو هغې وی چې دا خو زموږ نه مشري ځي موږ خو د هر یو قوم خپل خپل مشران یو او که موږ د دې پیغمبر تابع شو نو زموږ لړه مشري ختمه شوه مشري خو بیا خوا منتقل شوه نو هغې انتشار وکړه. وی نه ګورې پام کوي د دې میټینګ دا خبرې چې د دې دروازې نه بار د نه ونه ځي بیا به خلق خبر شي چې دا واقعي نبی آخر الزمان دی ګوره ټول به مسلمانان شي. یاسر ابن اخطب دا د حویی ابن اخطب رورو حویی ابن اخطب دا د یهودیانو د یو قبیلې لوی مشر و. هغه یاسر ابن اخطب چې څنګه راغی او د پیغمبر علیه السلام سره یې خبرې اترې وکړې او د نبی علیه السلام شکل مبارکی ولید نو پوه شو. پیغمبر علیه السلام ورته وایي یاسره
ستا په کتابونو کې چې د آخر زمانې د پیغمبر کوم صفتونه دي رښتیا ووایه په ما کې شته او که نه شته. وی او شته. وی بیا ولې زما ملګری کېږي نه؟ ایمان ولې نه راوړې؟ وی لږ ماته صبر وکړه، زه د خپل قوم سره مشوره کوم. دې لال خپل قوم یې راغونډ کړ او دا مشر ورور چې هویی ابن اختب دا د قوم مشر و. هغه وی پام کوه ګوره یاسره، که ته د ده ملګری شوې قوم ټول د ده ملګری کېږي، زموږ حیثیت ختم شو. پام کوه ګوره ای بنې کړو. یو بل یهودی راغی نبی علیه السلام سره کېناسته، او دا هغه وخت و چې پیغمبر علیه السلام د سوره یوسف تلاوت کاو. نو ده ته دا تلاوت د سوره یوسف واورېده. نو چې تلاوت نبی علیه السلام ختم کړ، نو دا یهودی ته تپوس وکړه، وی تا چې د یوسف دا خبره وکړه، وی دا یوسف څوک و؟ هغه ته پته وه، وی دا زما یو ورور تیر شوی دی او پیغمبر و. وی تا ته دا خبر چا درکړه د یوسف؟ وی دا ما ته زما الله دا خبر راک. وی ښه وی یو څو تپوسونه یې د نبی علیه السلام نو کو خدای مسلمان کړ، چې واپس لال خپل قوم یې ټول لاغون کړ. قوم ته وی راشه د کومې آخر زمانې د پیغمبر چې موږ په تمه وو چې نبی آخر الزمان به راځي، اراغلی دی او ما پکې خپل صفتونه چې څومره د کتابونو امې پکې موندلې دي، راځی چې لاړ شو د ده ملګری شو. قوم یې ټول ناوست دی، ده چې کوم قوم په یهودیانو کې، او پیغمبر علیه السلام ته درخواست وکړه بی تا چې وختي کوم د یوسف واقعه ذکر کول، هغه یو ځل بیا موږ ته بیان کا. نو نبی علیه السلام ورته د سورة یوسف تلاوت بیا وکړه، د هغه قوم هم خدای پاک ټول مسلمانان کړل. عبدالله ابن سلام لدن مخکې نوم حسین و، حسین په سواد سره دیم یهودی و، دا عبدالله نوم ول نبی علیه السلام بدل کړ. دی وی زه په یو کجوره کې وم، بره مې کجوره کې کار کاوه، بره ختلې وم سر ته، او وی دی کې ما واورېدل چې د آخر زمانې پیغمبر راغی او مدینه شریفې ته هجرت وکړ. وی دا خبره مې واورېده. وی زما یو ترور و د هغې نوم خالده و، خالده بنت حارث. وی چې ما دا واورېدل چې نبی آخر الزمان مدینې ته هجرت وکړ، وی زه دومره خوشحاله شوم چې قریب وم چې د خوشحالۍ نه د کجورې د هغه بوټي نه لاندې راپرېوتې وی، او وی ډېر زیات خوشحاله شوم، او بار بار به مې د نبی آخر الزمان ذکر کاو. وی زما ترور و خالده نوم و د حارث لور. وی ما ته آواز راکو چې حسینا نوم خو مخکې حسین و، حسینا ده خو دومره خوشحاله لکه چې موسی علیه السلام دې لیدلی، ځکه د دې پیغمبر موسی علیه السلام و، د موسی علیه السلام د لیدو نه هم زیات خوشحاله. وی ما وی که دا الک عمغی چې کوم د آخر زمانې پیغمبر دی، نو ترور رښتیا دی. وی قسم دی چې د موسی علیه السلام په ملاقات به دومره خوشحاله نوم لکه د په ملاقات چې څومره خوشحاله. وی چې رالم نبی علیه السلام سره مخامخ کېناستم، وی ړومبي چې مې رده دی مخ ته وکتل، نو ما ده وی چې ان وجهک لیس بوجه کذاب، ستا دا مخ د دروغجن سړي مخ نه دی. وی ما ورته وی چې صاحب یو درخواست ته کوم، بس فورا مې کلمه وی مسلمان شوم. او حضور پاک نه چې مې لومبه کوم خبره واورېدې، نامې ته دا واورېد چې یا ایها الناس اے خلکو، اتم الطعام خلکو له ډوډۍ ورکه، افشو السلام او سلام خور که، السلام علیکم یو بل ته ډېر زیات وایې، او صلوا بالليل والناس نیام، او د شپې منځونه وکړئ چې خلک ودي تاسو پاسه خدای رضا کې او د الله د رضا د پاره مونږ وکې. وی دا مې تلومبه خبره واورېدې، وی مسلمان شوم. وی مې چې صاحب دا یهودیان زمونږ دا قوم چې دی دا ډېر بهتان والا خلک دی، په خلکو بهتانونه لګي، نو زه د اسلام لک پټ ساتم. ته دوی راغونډ کا زما متعلق دې تپوسونه وکا، نو بیا به زما د اسلام آواز وکې. نو نبی علیه السلام یهودیان راغوښتل، وی زه یو طرف ته پټ کېناستم. وی حضور پاک دا یهودیانو نه تپوس وکړو چې تاسو کې ابن سلام څوک شته؟ وی هغې وی چې یو شته. وی دا سینګ سړی دی؟ هغې وی خیر نه و ابن خیر نه، دا په موږ کې غوره انسان دی او نسبن غوره دی، پلار نیکې دی، هم ډېر ښه خلک دی او ډېر هوښیار دی، او سیدنا و ابن سیدنا دیم زمونږ سردار دی، او د پلارم زمونږ مشر او سردار دی.
ویدمی صفتو کو تما قوم وی نبی علیہ السلام مبارک او فرمائل وی خق دی ابن سلام ایمان روڑو دی مسلمان شو تاسو با مسلمانان شے وی اغیوی چی عازه اللہ من خود ایرے دی اسلام نو ساتی اب بچه تا مسلمان شے وی نگارا تاو آئے که آغا مسلمان شو تاسو مسلمانان شے وی دی بیاوی چی نا آغا دی مسلمانی گی آغا دی دا مسلمانی نا خود ساتی آخو زمون کلک یهودی دی وی دی که در اواتم وی ما وی چی اشهدو ان لا اله الا اللہ و اشهدو ان محمدا عبده و رسوله وی چی دا آواز میو که وی شرنا و ابن شرنا دا پا من کریر خراب سڑی دی او د پلارم ډیر خراب سړی وی ما حضور پاک ته عرض وکړ چې د الله رسول دین یې یریدم چې دې په خلکو بهتان لګی. داسې د پخوانو کتابونو بعضې خلک لګیا دي خدای پاک مسلمانی یو هلک دی په حضور پاک ایمان راوړو په صحابو کې ډېرې لوی درجې ته ورسېد سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه. سلمان الخیر بوتا نبی علیہ السلام وی سلمان الخیر سلمان ابن الخیر اگا سلمان چی دا خیر زوی دی دا خیر نا پیدا دی او سلمان ابن سلام بیوتا وی سلمان ابن اسلام بیوتا وی چی دا دی اسلام زوی دی نو دی اسلام خود زوی نی لکسین چی یو بنده دا خپل پلار نسبی زوی وی دارنگی دا روح دا اسلام روحانی بچه دی پدی بدی خوشحالم دیوی ویزه په ایران کې ففارس علاقه کې راموهر مرز یا علاقه دا او پاغه کې اوسیدم او ویزه د دغه علاقه په شاهزادګانو کې یو شاهزاده وم. زما پلار د قوم یو مشر په مشرانو کې مشر او ویزه ما سره د پلار دومره مینه وه چې زه یې په کور کې داسې ساتلم لکه یو پیغ لجینه چی پا کور که سوک ساتی بار بینه پریخاو دم نه خلکو سر لو بطر قالو تا پریخاو دم او چه لک بدا کور نبارو وطم نو ما پسی بیدا خپل نوکران و غلامان گرزول چه تا سلال چه رد خیال ساته اسی نه پا خراب مجلس کی وردن ننشه و لو پر نش ویزا ما پلار مجوسیو دا اور عبادت پیکو او ویزا ما پلار پا مجوسیانو کم دا مجوسیت مشرو او د دوی آتش کدی یو عبادت خانی پاگی که اور بلیگی دا اور دوی نوجنی دا کالو سر دا اور بلیگی دا غی دوی انتظام کئی چه دا مل نش نو دا غی چه کم پا دوی که لوی سری وی دینی لوی سری نو آغا دا غی آتش کدی نگهبان و محافظی نوی زمان پلار دا غا آتش کدی محافظو نوی پلار ما تا مچل خولیو نوی زم دا آغا آتش کده چه کم اور ببلی دا دا آغی سوکی دارم چه دا اور را نمر نش وی یوزل زما پلار سکار که مصروفو نو زی پتو تاو لگلم زمون دیر پتی باغونو وی پتو تا لارم وی واپس راتلم نو پلار دا ایسایانو یو گر جوا شورو پکی وی میں چه تراش دے باده که دن نسدی وی چه ورننا وطم نو خلقو پکی او مخصوص قسم عبادت کو لکسین چی مونگ دا منس کو او دعا گانے کولے وی ما تے تپوسو که جستاسو سے دین دے زکا زخو پلار لکا دا جینکو پکور که دن نسات لیو بار با وطم خونو کران بیرا پسی گردون او ما سر ادا سے نیازبی نے سات لیو نو زدہ بار دنیا نا نوم خبر ما تے تپوسو که جستاسو دا سنگ عبادت کے وستاسو دین سرے وی ما تے وی چیزا مونگ دین عیسائیت تے مون دی عیسی علیہ السلام تابعدار یو از مون پیغمبر دی او پاغه زمون ایمان دی وی می چې زخ مون خدا اور عبادت کو زما پلار دا اور چې کم عبادت خانه را آتش کده دا غی مشر دی او دا غنه پس دا غی نگهبانی کو وی چې غره خدای له شریک نشتا اور خدا خدای مخلوق دی دا اور ول عبادت کوي دا الله ول عبادت نه کوي وی دا اغی سایانو خبرو را باندې سروک وی چې زبا پټو ته سکلت لم او واپس براتلم نو ای زبا اغه د عیسایانو عبادت خانه ته وردن نه کیدم اغي سره می ناست کولا حتی نوبت دی ته ورسې چې عیسای شو د پلار نه پټ پلار نه دون خبرو چې دی د عیسایانو عبادت خانه ته زی
ځکه یو ځل ما ماسخوتن ناوخته کړی نو پلار را پسې لکان ګرځول چې تاسو ورشه وګورئ سلمان نشته. نو وی چې زه کور ته راغلم نو پلار را تپوس وکړو چې بچی ولې دې ناوخته کړی. مې چې په لاره د عیسایانو عبادت خانه وه بابا هغې ته وردن نه شوم وخت مې هغې سره تیر کړ. یاره بابا د هغوی دین خو زما ډېر خوښ شو. هغې خو د یو خدای عبادت دا هغه سوچه عیسایانو لا پکې دا ګمراهي نه وه راغلي. هغې خو د یو خدای عبادت کوي او دا د اور عبادت خو واقعي د خدای مخلوق دی نو د اور عبادت ولې کوو مونږ د دې اور د رب عبادت ولې ونه کړو. پلار مې راته غوسه شو یو سپیړی ووایلم چې که بیا د عبادت خانې ته لاړې ښه به نه زمونږ دا د پلار نیکه دین دی دا به نه پرېږدي. وی بهر کې د پلار نه پټ عیسائی شوم. هغې نه مې تپوس وکړو چې ستاسو د عیسائیت لوی مرکز کوم ځای دی. وی هغې وی چې په شام کې دی. وی مې چې خڅه کلم ستاسو قافله شام ته ځي نو ما ته به اطلاع کوئ زه به دا قافلې سره شام ته ځم. زما خپل دین د پلار نیکه پرېښو ستاسو دین مې اختیار کړ. الحمدلله. وی پلار را باندې شکی شو د خپونه په بیلو تړله چې دا زوی مې ونه تختي. خیر وی د هغې قافله چې کله شام ته تله نو یې ما ته اطلاع وکړه. ما په څه طریقه باندې هغه بیړی زنځیرونه ځان نه لر کړل او زه هغه عبادت خانې ته لاړم او هغې قافلې سره شام ته ورسېدم. وی زه د مور پلار ډېر نیازبین زوی وم او د فارس د دغه علاقې را مهر مرز علاقې په دغه کې مالدارو خلکو کې د یو مالدار سړي زوی وم. ډېر نیازبین جون مې تیر کړی او سفر مې هم داسې ډېر نو کړی په ډېر تکلیف او په مشقت شام ته ورسېدم. وی شام کې چې د دوی کوم مشر پادری و هغه سره کېناستم او ما ورته قصه وکړه چې زه مجوسي وم او زه عیسائی شوم او زه به ستا خدمت کوم ما ته د خپل دین ښایا. وی ډېره ښه نه. وی د هغې پادری خدمت په مې کاو پوره خاص خادم شوم او هغه ما ته خپل انجیل بخاو او ما ته به خپل عبادت خو خو یې سړی ښه سړی نو. وی خلکو نه به پیسې را غونډولې او ځان لې په ځمکه کې خومان خښ کړي و هغه سره زر او سپین زر به په هغه خومانو کې خښول ساتل چاله به نه ورکول. خلکو به ورله پیسې ورکولې چې دا په غریبانانو ویشا او ده به په هغه خومانو کې ځان له جمع کولې. وی اتفاق ته وګوره دی مړ شو. وی چې مړ شو وی ما هغه قوم ته عیسایانو ته وچېرې یو خبره درته کوم خو اسې نه په ما بدګمانه نشه. وی څه وی چې دا سړی دا چې کوم پادری مړ شو زما مستاز و ستاسو مستاز دی او ما ته مې عیسائیت خو تاسو ته مې انجیل خولی دی دا ښه سړی نو. وی ته څنګه وی. وی ما ورته هغه خومانو خول چې ده په ځمکه کې غښ کړي و چې ما ته هغه اووه خومان چاټۍ معلومې دي چې ستاسو کوم صدقې و او کوم مالونه به دله راوړل نو هغې ټول ځان له دلته جمع کړي دي خو مړ شو ته پاتې شو. وی مونږ ته ځای وښایا. وی ما ورته هغه ځای وښاو. وی هغه چاټۍ د سرو سپینو هغوی راوویستې. وی هغې مو ته ډېر غوسه شو. وی چې دا مردار خو مونږ نه خښو او د هغه لاش یې اوچت که په سولی یې که او پنسی که د مرګ نه پس. خو وی چې دې مړ کېده ره ده نه ما تپوس وکړه چې ستا نه پس ته خو مرې چاله لاړ شم. ښه سړی څوک دی ستاسو د عیسائیت په دین؟ نو هغه راته بل یو سړی وښوم چې زما په ځای که دا سړی د قوم مشر که عیسائی نو د ده خدمت کوه دا ښه سړی دی. وی واقعي هغه ډېر نیک سړی و سپین ګیری و مې ډېر خدمت وکړه. وی ام اتفاق ته ګوره مړ شو. وی چې مړ کېده هغه نه مې د بل چا تپوس وکړه چې ستا نه پس چا سره خدمتګار پاتې شم. وی هغه راته په یو بل علاقه کې یو عیسائی پادری وښو. وی هغه له لاړم. وی خیر په ډېرو پادریانو یو به مړ کېده زه خو نوجوانم او دا به سپین ګیری و نو ما به د یو نه پس د بل خدمت کوو د بل نه پس مې د بل خدمت کوو. وی اخیری چې کوم پادری سره زه پاتې شم او د هغه خدمت مې کوو چې هغه کله بوډا دی عمري نو ما دې تپوس وکړه چې ستا نه پس د چرته لاړ شم ما ته بل څوک وښایا. نو هغه راته وی چې زمونږ عیسائیت خراب شوی دی دین هم ګډوډ دی خلک عیسی علیه السلام ته څوک خدای وایي او څوک ورته د خدای زوی وایي او څوک ورته دریم خدای وایي.
او د عیسی علیه السلام چې کومه مور ده حضرت مریم علیه السلام څوک وته عیاذن بالله د خدای ښځه وای او څوک وته خدایانه وای. نو پام کوه عیسائیت ته نور باس چې دا څه دې مونږ نه زده کړي دي دا کوه او نور عیسائیت چا پسې ګرځه ما څوک به دې ګمراه کړي. مې چې زه به څه کوم که ته مړ شوې ته خو هم بوډی وې ته د نبی آخر الزمان انتظار کوه دا د هغه د خروج د وتو ټیم دی. وی مې چې زه به پسه پیژنم وی دې به دا یو د شګلنې کانیز ځمکه کې د عربو ریګستاني ځمکه کې پیدا کیږي او د کجورو وطن نخلستان چې وته وایي د کجورو وطن ته به هجرت کوي. نه یوه نښه ده. دویمه نښه یې دا ده چې دې به صدقه قبلی او په خپله به یې خوري نه او که څوک ولا تحفه ډالی یو سي هدیه هغه قبلی هم خوري به یې هم. او بل نه خیدا دا چې د دواړو اولو په منځ کې به یو غوټی هغې ته مهر نبوت وای د کمترې د هغې عمره یو غوټه به وی ما وی چې دی به کومه علاقه کې پیدا کیږي وی چې دی به د عربو ریګستاني علاقه کې پیدا کیږي شګلنه کې وی بس دی مړ شو. او ما په دې زمانه کې ځان له څه ګډې چیلې غواګانې دا واغوستې وی دا می واوریدل چې په مکه مکرمه کې یو سړی د پیغمبرې دعوه کړې ده نو یو قافله وه د مکې هغې نه مې تپوس وکړو چې ستاسو کلي کې رښتیا ده چا د پیغمبرې دعوه کړې ده. وی راته وی چې او مې چې ستاسو علاقه څنګه ده وی د عربو یو شګلنه ریګستاني د غرونو علاقه ده. وی مې چېره زم او که ممکن ده که دا نورې نښې په دې سړي کې وي نو هم دا د نبی آخر الزمان دی او په ده به ایمان راوړم. وی ما هغې ته وی چې ما به ځان سره مکې ته بوزئ وی بالکل به دې بوزو. نو پیاده قافلې ورسره روان شوم وی چې د هغه وطن نه وستم او سنی ملارې مزل مې وکړو نو هغې ظالمانو زمان هغه ګډې چیلې غواګانې ټولې واغېستې او زه خپل غلام کړم چې دا زمونږ غلام دی او په یو بازار کې خرڅ کړم زه یو مړی په جالا شوم چې خدایا دا ما سره څه وشو اوس خو پردی غلام یم او غلام خو د خپل مالک د اجازت نه بغیر قدم نشي غشتی. زه بس د نبی آخر الزمان په تکل کې راوتیم اوس هغه ته به څنګه رسم چې سیل سړی وي د چا غلام نه خوار خو تلی شي. زه خو غلام یم اوس خو تلیم نشم د دې مالک نوکر ما دی مال اوس چته اجازت را کوي او دی وی وی لسو مالکانو یو په بل خرڅ کړم یو په بل خرڅولم بل په بل خرڅولم بل په بل خرڅولم. لیکن زما رونو چې دا چا په زړه کې د دین نیکه جذبه وي هغه سره الله مدد کوي الله تعالی رخی والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا وان الله لمع المحسنین. الله وجه سوک زما په دین کې خپل مهنت او کوشش کوي د هدایت لارې بوته زخه لکه رڼاګانې موته اچ او زه به د نیکانو خلقو صحبت او ملګرتیا ته رسوم او نیک بته جوړو. ازاده دی هغه عرصې پرېښودل نو خدای ورسره مدد وکړو. اخیری یو سړی خرڅ که په یو یهودی هغه یهودی د مدینې منورې خدای مدینې شریفې ته ورسو. وی مدینه شریفه کیو او یو باغو په هغه باغ کې په کجورو کې مې خدمت کاو بلکې وی د کجورې په سر کې په یو بوټی کې ناستو. وی دې کې چې زما کم مالکو د هغه رور راغی وی ورته وی چې هلکه د مکینې یو سړی راغلی دی او په قبا کې ناست دی بنو عمر ابن عوف قبیله کې او د پیغمبرې دعوه کړې ده او دا وایي چې زه د آخر زمانې پیغمبر یم او د ګوره د مدینې دا قمقل خلق ته ټول تو راتو دی. وایي چې دا خبره مې واورېده نو د مال یو ټکه وخوړه او وایي دی م وایي چې د مکې نه راغلی دی نو مکه خو ما په نوم یې اورېدلی
چې دا یو ریګستاني علاقه ده دا شکل نه ده او مکه خو هغه کلی ده چې هغه قافلې کې زه ورپسې تلم او غدمانه غلام جوړ شو یاره دا یو نخه خو یې معلومه ده چې یو پکې موجوده شوه او چې دې مدینې ته راغې نو مدینه نخلستان د کجورو د باغونو علاقه ده دا دوه نخې خو پکې معلومې شوې وې ډېر خوشحاله شوم د کجورې د بوټي نه په ډېر تیزی راکو شوم نو ما د هغه چې چا زما مالک ته خبر راوړې و هغه نه تپوس وکړو چې ته ماته دا حالت دوباره ووایا وی چې دا تپوس مې تی وکړو زما مالک غوسه شو او یو مضبوطه سپېړی راکړه چې ستا د دې خبرو سره څه دي زه خپل باغ کې خدمت کوه مجبور شوم وی بیا مې ته لږې کجورې غوښتې د خپل مالک نه چې کار مې خلاص کړ چې لږې کجورې مې په کار دي وی واله وی کجورې مې یو تال کې واچولې او پیغمبر علیه السلام دې وخت کې په قبا کې ناست و ولا راله مخکې چې ودرېدم ورته نو ما ورته هغه کجورې مخامخ کېښودې وی مې صاحب دا صدقه ده وی ما ته وفرمایل چې خکې ده مونږ پیغمبران صدقه خورونه او صحابو ته وی تاسو خورئ نبی علیه السلام باندې او د هغه په آل باندې صدقه خوړل منع و ولې منع و ډېرې وجې دي یو وجه دا و چې خلکو له به د صدقو ترغیب ورکاو چې خدای مو بخه صدقې وکړې صدقې وکړې نو که دا صدقې په خپله هم خوړله نو بیا به په خلکو الزام لګو چې دا جوړ ځان لغواړي نو خدای پې بنده کړې او نور وجوهات یې د علمي دین عادته نه وې او ډالۍ تحفه به یې خوړه ډالۍ او صدقه کې فرق دی صدقه هغه شی دی چې څوک یې د خدای د رضا دپاره ورکوي او هدیه ډالۍ تحفه هغه ته وایي چې یو انسان پر خوشحاله صدقه کې د انسان خوشحالي په دویم نمبر کې ړومبي نمبر کې د الله خوشحالي غرضي او په تحفه ډالۍ کې ړومبي د انسان خوشحالي مقصدي دویم نمبر د خدای خوشحالي مقصدي بل صدقه چې څوک چاله ورکوي د ده په سوچ کې چې دا چاله ورکوي دا ورته لږ کم ښکارېږي او په ډالۍ تحفه خلک چې چاله ورکوي او ورته خپل ځان نه اوچت ښکاري دې فرق دی اوس هم خلک وي دا صدقه خیرات دی او دا تحفه او ډالۍ او هدیه چا لوړو نو یمې چې صاحب دا صدقه ده وی کېنه وی صحابه ولې ورکړه چې تاسو وخورئ او زه خو یې نه خورم یمې چې ځکه خیری بله نښه هم پکې موجوده شو وی بیا مې لاړم د مالک نه لږې کجورې وغوښتې چې ما له یو څو کجورې ده وی کجورې راکړې وی بیا مې په یو تال کې واچولې او وی نبی علیه السلام له مې یوړې یمې چې صاحب دا مې دله تحفه ډالۍ راوړه هدیه چې څه ته وایې وی کېده وبخورو وی په خپله هم ته وخوړې او په ملګرو یې م وخوړې وی مې چې دا څو نښې خو پکې ښکاره شوې لومبۍ نښه څه وه چې د شګله نه د عرب ریګستاني علاقه کې پیدا شوې دی ام ټیک ده دویمه نښه څه ده چې د کجورو وطن ته هجرت وکړه دا هم ټیک شوه درېیمه څه ده صدقه به خوري نه قبلۍ به ملګرو له به ورکوي هم ټیک شوه څلورمه څه شوه چې تحفه او ډالۍ به خوري هغه یې وخوړله اوس بله نښه ګورم چې د دواړو اولو په منځ کې مهر نبوت دی د دواړو اولو په منځ کې اوس شاته تاویږم شاته ګورم چې که دا صادر مبارک لږ کته شو چې دا اندازه ولګوم خو هغه په وجود کې پټی وی د دواړو جهانو مبارک سردار را باندې پیش شو وی چې پیش شو وی زرې صادر مبارک کته کو ماته اشاره وکړه وی زه ور نږدې شوم وی د ډېر نږدې نه مې هغه مهر نبوت وکت ومیلید او ښکل مې کړ او ډېر مې وژړل چې دا الله رسوله ستا پا طلب کې او ستا پا موندلو کې او په جستجو کې ما باندې ډېر تکلیفونه تیر شو زه اصیل یم غلام نه یم خو زه دغه ټوله قصه مې ورته وکړه دا سلمان فارسی حضرت ابن عباس رضی الله عنه ته دا خپله قصه کوي ابن عباس وی دا خپله ټوله قصه مې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وکړه مې چې دا الله رسول د پلان کې یهودی غلام یې اوس بس وکړم دا د حضور پاک د دواړو لو په منځ کې وغوټه وه د کمتر عموما په عامو حالاتو کې به د کمتر دا گی عمره وه یا د زر کې د کمتر گی عمره په نیمه وه او کله کله به پې نښه لیکل هم ښکاره شو دا یو معجزه وه د حضور پاک کله پې لیکل هم ښکاره شو جلال الدین سیوطي رحمة الله علیه په خصائص کبرا کې لیکلی دی دا لیکل به پې کله ښکاره شو چې سر انت المنصور
چې تکم زه ګرځ دینو ګرځا تا سره بد الله د طرف نه مددی الله بد مدد کوي ایا مہر ٹاپا ہوتا خدای پشا مبارک لگول وی می چې سیب اس خدا فلان کی یہودی غلام وی نبی علیہ السلام فرمائے الفکر مکو اللہ مد ازاد کی ورشد اخبر مولا سر دی بدل کتابتو کا مکاتبہ ہوتا ہو دا دی بدا طریقہ ہو چی غلام بو نو خپل مالک تبوی چی ما ازاد کا آغا بوی ندے زادوں وی خب پیسی را باندے کی دے چی سمر پیسی اک دے اب دل پیدا کم ما بازاد کے نو دے تا بے مکاتب وی لار شد اخبر مالک سر دی پیسی پی در باندے کی دی اچی پیسی بدل مونگ برابر کتا بازاد کی وی لارم خپل مولا لا وی میں چی ما ازاد کوی چی نا ندے زادوں وی میں چی خنو پیسی را باندے کی دا اب پیسی بدل پورا کم نو ما بازاد کے وی چی نیرا خدا صدر امان دیکھ دے وی چی یو برا لده دریو سو کجورو باخ کرے ده دریو سو کجورو او اغا دری سو کجوری چی کل میوو کیل با دے زادو کجورو ده کل زر میوو کی او بل برا لسلویخ او بانو کرو زادی دل میں گران شو غیر عالم حضور پاک مبارک لا چی سیب پا ما خویدا شرطونا اولا گول وی ورش خبر و سر کلکا کا می چی سیب بوٹی با کلمی وکی کرم باوالا او دا دمر سردر ما سر کم دی وی تل لرش اللہ با دی بندو بس کئی خبر و سر اوکا وی لارم مولا سر می خبر کلکا کلا وی اگر آپ پوری و خند دی وی سلمان ورش زیت معلوم کا چی باخ کم زی کرل غواری او کم نمونه بوٹے کرل غواری زکا دا کجورو مختلف قسمو نئے وی مولا را تزیو خو چی دل ترا لباغو کر وی سوڑی و باسا وی لارم وی دریسا و سوڑی میں پکی ویستے دا مولا پا خواخا وی حضور پاک عربو کی دا کجورو بوٹی خلق نال کئی وی نبی علیہ السلام دا انسوار و دا مدینی تا وی چی بوٹی روڑے دا دی چی کم کجور غواری وی چا لس بوٹی راکل چا شل چا دیرش باہر کے اگا بوٹی می روڑے وی نبی علیہ السلام مبارک را گئی او پخپلو لاسون مبارک وی اگا بوٹی پکی خاخ کنا خورم پکی واچو لے وی قدرت الہی تا گورا پا دا کال کی دن ناغی می واقلا صرف دو بوٹی پاتی شو دو بوٹو میں واو نکلا او باقی ٹولو میں واو کلا چی نبی علیہ السلام تا میں علوی چی سیب دو بوٹو میں واو نکلا چی راغی حضور پاک وی دا والی وی حضرت عمر فاروق وطوی چی سیب دا پاکی ما اخو دیو دا ما کرلیو وی اغیر لرکلل او دا اغیر پزی نور دو بوٹی کی خو دل اغا نور چی کم کی خو دل اغیم دا اغیر بوٹو سر یو شان میں واو کلا دا شرطم پورا شو وی بیا غا دویم شرط نبی علیہ السلام لچا سر در دالی گریو دا سی غندار وی ما پسی سلی گردو چی ورش سلمان پسی وی زو تر عالم وی چر عالم وی ما تیو فرمال چی سلمان ها دا سر در یو سو خپل مالک تا دی وزن کا ایمی چی سیب دا خو لگ دی دا غو پا ما دیر شی کی گی ویدت دا یو سا اللہ با دا سر مددو کی گورا ہر سیس کے پیغمبر دا اللہ نا مدد گوارے او دا دا مسلمان نخم دا گوارے ہر کار کے با دا اللہ نا مدد گوارے دا چی مونگ دا ہر کار پسر کی واو چی بسم اللہ ہر رحمان الرحیم دا دا اللہ نا مدد گوختل دی چی اغا اللہ چی نہایت مہربان او دیر زیاد رحم کون کرے دا اغی اللہ پنو مدد گوارم ہر کار کی دا اللہ نا مدد غوار وی زلر شا اللہ با دا سر مددو کی وی لارم مولا تمی چرا شا غصر در می دل روڑی دی وی چی تلے کی خو دا پکی وزن کرل وی چی پامی سونا ایخی اومک کم رو خطل یو پوٹیب کم نو ایماتی وی زبس ازادی راغ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا خدای ولدیر بی عمر ور کریں مازی علماء دری سوکالا یادی سوک درینیم سوکالا یادی لیکن
علماء لکی چی تحقیق حافظ ابن حجر لکلی دی رحمت اللہ علیہ ویدا خبر پا تحقیق ثابت دا چی دونیم سا وکال عمر فی خام خواق دونیم سا ونا زیادو ولیکن دونیم سا ونا کم نو دا دا پیغمبر علیہ السلام دا نخی دا امونتیو دی خود مسلمان کو او حضور پاک دا دا سر بڑی رضیات مینا کولا دلی لقب ورکا دا سلمان الخیر چی سلمان بس خیر او خیر دی او سلمان ابن سلام ابن اسلام دا اسلام زوی دی نو اسلام خود دا چا پلار نی او مطلب چی دا ظاهری پلار دا انسان دا وجود سبب دی نو دا پلار دا انسان دا ظاهری نو دا اسلام دا دا روح سبب شو کن دا دین سبب شو نو دا با پده فخر کو چی مات چا باوتوی تا سوکی دا باوتوی دا سلمان الخیریم دا سلمان ابن اسلامیم پده با دا فخر کو او یو موقع که نبی علیہ السلام دا صحابه کرام نو پوٹی غندی خپا شویم نوی فرمائل و ان تتولوا یستبدل قوما غیرکم ثم لا یکونوا امثالکم وی گوری که تاسو ما تشاکلا نو خدای بس تاسو پزی یو بل قوم ستاسو پزی را ولی تاسو با خدای حلاکی ختم بم کی ستاسو پزی با یو بل قوم راشی او لا یکونوا امثالکم ستاسو پشان بنی ستاسو نو بہتر بی نو صحابو زر در نبی علیہ السلام نتا پوسو کو ویسے باقا بل قوم چا خدای زمونگ پا زیر آولی و زمونگ نو بہتری ابسو کی نو حضور پاک دا سلمان فارسی پلا شاہ لاس کے خود وی دیو دا قوم بھئی او یو موقع کے فرمائے لیو وی کچر تے دا دین سریا ستوری تا رسی گی لو کان دینو بی سریا لنا لہو رجال من فارس وی که دا دین دا سریا ستوری تا رسیگی نو دا فارس خلق بیرا کس کی او غزوه خندق چکل نبی علیہ السلام تا پیخ شو چی دا مکی لس زر خلق را لیو پا مدینه حمله اکلا نو صحابه سر ظاهری طاقت نو نو دا ولد خندق مشوره ور کرنیو چی تاسو یو خندق اکنوه نو نبی علیہ السلام دا دپ مشوره خندق اکنیس نو خدای دا مدینه و دا منیری خلق بحفاظت اکن دا سی بازی دور خلقو اغم خدای پاک مسلمانان کرل یو یهودی را گئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تکین است حضور پاک تی تپوسو کو وی اے یهودی وی استاد پا اللہ پا ذات قسمی رشتی ہوا چی دا پیغمبر رشتو نی موکنے تا خو تورات کتلی دی او پخوانی کتابو ندیم کتلی دی دستاد دا اللہ پا داد قسمی رشتی ہوایا وی قسم دی راکا وی او وی خچ قسم دی راکا نو زمان دا اللہ پا داد قسمی واللہ دا اللہ پا داد قسم چی انکا لنبی مرسل حق تا دا خدای رشتو نی پیغمبری چی قسم دی راکا نو دا خدای رشتو نی پیغمبری نو بیا دا خلق ولی نا مسلمانی گی پا ما ایمان نروری وی انہم لیعرفون انکا حق انکا نبی حق وی دیتا پتر چیتی رشتون پیغمبر ولیکن یحسدون تاثر حسد کئی دوی ایزا کئی ایمان نرو نور دیتو رو تا پتر دکتا عبداللہ ابن سلام رضی اللہ عنہ نے یوزل چاہتا پوسو کو وی قرآن شریف کی راضی دی یہودیان و مطالق چی یعرفونہو کما یعرفون ابناءہو چی دید آخر زمانی دا پیغمبر دا سی پیجنی لکا خپل زوی چی سڑی پیجنی چی دا مزوی دی دا ٹک دا نو عبداللہ ابن سلام متزوی وی نا دا خوی ٹک خبر دا دروغ نلد اللہ خبر لیکن زمون بیام پا خپل و بچو که چام شک خوی کنن چی تا خزمی چی تا چا سر گناہ نی کلی او دا بچی ظاہر که خو مات یادی چستانا پیدا دی خو دا بلچانا پیدا نی نوی پا بچو که خو دانا منلگ لگ شک رازی اوی قسم دکا پا حضور پاک که زمونگ دا شکمشتا دا رشتون پیغمبر مونگ تا خب پتا دا سل فیصد مونگ تا پتا دا ابن سوریا دا یولوی یهودیو یو وقت که پا یهودو که یو سلی و خزی زینا اکلا نرال پیغمبر علیہ السلام ریتے زمونگ پیسلہ ہوکا دا غیب پدے کی اخپل غرض ہو غرض ہے دو چی نبی علیہ السلام زمونگ پا حق کے فیصلہ کئی نمونگ تا بوچ اخپل کتاب روڑے مونگ بول اخپل کتاب یوسو ناخو زمونگ پا کتاب نپی گی نمونگ بول تس غلط شیو خایو نو لگا سزا برائی کی نرال نبی علیہ السلام
حضور پاک وتو فرمایل وی پخپل دین دل فیصلو کم کستا سو پ دین وی نہ زمون پ دینو کا وی خور شے تورات روڑے نو تورات پہ روڑے نو چے تورات پہ سنگ روڑا نو اغی اغا دا سنگ سارے دو چے کم آیتو اغی پکے پٹ کر دا اغی نمخ کی رست ہوئے و اغی پکے نوے نبی علیہ السلام وطوی و استاسو پا دین که پا یہ تورات که دا زناکار سلی و دا خد سا سزا دا وی دا من پا دین که دا زناکار سلی او خد دا سزا دا چه منگه لگرسواکو مخو لطورکو خلکو کیو شرمو دا سزا دا وی دروغ امراتو ور شیروڑای تورات اس چه پتو لگی چه رشتیاو ایک دروغ نو چه تورات پی رو وی نبی علیہ السلام وطوی زماتا پتر جستاسو پا کتاب که دا سنگ سارے دو سزا در سڑی و دا خضر پار دینا کا وی نسے بن والا مختور او دادی پکے وی ور شہر روڑے تورات پی رو نو چه روی لو نو دیب مخ کی رستو آیاتو نوی اگا دا رجم دا سنگ سارے دو آگے پکے نوی نو عبداللہ ابن سلام اگا مولا سے ابتولو وی دا لا سوچت کر دی آیات نو ناغے پہ اولوس نو پائے کہ سنگسارے دو آیا تو حضور پاک وطاو فما درتا نوی جستا سو کتاب کے سنگسارے دو حکم وی آو شتا پکے وی ولی دا پٹاو تا تا چھ موی وی دے مشرانو راتا وی چھ دا پکے پٹکا نو دا یہودیانو دا مدینے بازی پکے خودے مسلمانان کرد او بازی یہودیان دا سیو چھ اگا پخپل یہودیت ٹنگ پاتی شو مسلمانان نشو حضور پاک لومبی پا مدینہ منورہ کے جماعت جوڑ کر قبا کیم جماعت جوڑ کر لیو او مدینہ منورہ کیم لومبی جماعت جوڑ کر کم دا چھے مسجد نبوی مبارک ہوئے او دا مدینہ نو میں بدل کر مدینہ تبی یسرب ہوئے یسرب سرب بیمارے تھا ہوئے صحابہ وہ فرمائی ویچے منگ مدینہ ترالو نوی ٹولے او بدا مدینہ مالگی جنے ہوئے یو سو کویانو چی داغی او بخواگیوی او پا دی لختو که چی بدا او ببیدلی نو دی با بین که او دا سی مالگی جنی او ببا که بیدلی او صحابه کرام اکثر پا که ناجوڑا شو حضرت ابو بکر صدیق بیمار شو حضرت بلال رضی اللہ عنہ ناجوڑا شو نو مکہ بے یادولا او بلال خوبا دا مکی خلکو تخیرے کولے وی خدای ابو جہل او عطبو شیبہ حلاک کے خدای مونږه د خښتخ کول زمکه نه راوستو او دا وباز مکه لري شروع شللو نو نبی رسول سلام د الله نه دعا وکړه وی خدایا اللهم بارک لنا فی مدینتنا خدای زمونږ په دې خار کې مونږ له برکت واچي اللهم بارک لنا فی مدها وصایها خدای دې په خوراکونو کې مونږ له برکت واچي وانقل حماها خدای دې کې چې دا کومه تبه ده دار دین لري کې دا مرض نو حضور پاک او فرمائل وی دا شپی می خوب ولید وی او تور خزا و ببر سر بد شکلا دا مدینه نراوان شوا او جحفی و لاقد وی اغیطا و رسیدلا نو صحابو دی تپوس کوی حضرت دی خوب تعبیر سده وی دا دا مدینه غوابا خود جحفی تا و رسول بیماری خود ختم کلا دا صحابو و سرمین پیدا شو نو نمی والا بدل که نو دا مدینه خپل نم گواری مدینه تن نبی ده مدینه تن نبی مانا دا پیغمبر مبارک خار اس بوت یسرب نوی مدینه تن نبی بیوی او یو خشتخ کلی جماعت پک نبی علیہ السلام جوڑ کو دا چه کم جای که جماعت جوڑ کرده دا سوحیل او سحل دو یتیمانانو دا غویز مکو نبی علیہ السلام او فرمائل دلتے و جماعت جوڑو وی دا زمکا دا چا دا وی دا دیو دو یتیمانان دی دا غوی تری رو وقتو وی دا زمکا را باندی خرسکے سامنونی بحایتکم وی دا را باندی خرسکے اغیوی لا نطلب سمنہو الا الاللہ وی دا مونگ دا خودین را دی پیسی غوارو تانے نگوارو دا مونگ خیراتی جماعت لورکو نبی علیہ السلام و طوی نا دا ما شمان یتیمانان دی پیسی دوی لورکو بل دے بو پی دوی لزمکا والے نو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دا خپل ذاتی جیبن لسا شرفے ورکلے اگا وقت کی دا غا قیمتو او اگا زمکے تے پا بایا واغشتا نو دا کجور استنے پکے ادرو لے او برے پی دا سپر جوڑ کر خطا پی نو چی باران بکے دا نو سسیدہ با او گیر چا پی رچی دی کی کمبوٹی ہو دا گنے منے وی غیتی گیر چا پی رگانو تا واچھو لے
او کچخخ تیرول غیت گیر چا پیر غاړو تا واچول او چکه مخاورا وا نو پاره کې واړ نری نری قطقانی واچو. دا د حضور پاک مبارک جمعه لومبی ځان له دوه کورونه دقل تک تیار کړل. یو صحابیو داغه د دې جمعه د گیر چا پیر کورونو حارس ابن نعمان نو اغد نبی علیہ السلام له دوه کورونه ورکړل. نو د پیغمبر علیہ السلام مبارک په دغه وخت کې دوه بیبیانې وې، یو واده شوې وه یو کوېدن شوې وه. واده شوې بیبی حضرت سودا وه، د زمعا لور وه، سودا رضی الله تعالی عنها. یو کور هغې له مختص کړ، او بله کوېدن کړې بیبی حضرت عائشه صدیقه وه، د حضرت ابوبکر صدیق لور وه. یو کور هغې له مختص کړ. نو د حضرت ابو ایوب انصاری رضی الله عنه د کور نه پیغمبر علیہ السلام بیا د خپل کور سره منتقل شو. دا د حضور پاک د مدینې منورې د زندګۍ لومبی باب دی. د مدینې خلکو ته به مخکې ابن قیله وې، او دوه قومو یو ته به اوس وې بل ته به خزرج وې. خدای والا دا نوم بدل که انصار نوم یې ونه کېښود. انصار هغه خلق چې د پیغمبر علیه السلام نصرت یې کړی دی، او د پیغمبر علیه السلام مدد یې کړی دی، او د حضور پاک دی خلقو سره دومره مینه وه. تا ته انشاءالله آینده جمعه کې به د انصارو متعلق لږ بیان وکړم چې هغه مینه تاسو ته پته ولګي چې دې سره د حضور پاک څونه محبت. په یو موقع دوی لږ غوندې ګیلمن شو، زه به آینده جمعه کې به درته وویم. نو حضور پاک وفرمایل وی لولا الهجرت لکنت امرا من الانصار، وی که هجرت نوی نوی زب انصارو که پیدا وما. اوی خلق با زیادی گی انصار با کمی گی. اوی کدوی که چا غلطی وکلا وی بادشاهانو تا زما دا ادر دی که دوی اغا غلطی با ماف کوی غک بوتا نکای، او کدوی سخه کار کئی ناغی والا خکل اجر ورکوی. دا انصار دا مدینه منوره دا ډیر بهتر خلق دی. د صحابه او د مکه د مهاجرین می دومره مدد کړی دی چې انشاء الله اند جمعه کې که الله مقرر کړه نو زه به تاسو ته بیان وکړم چې دوی څومره مدد کړی. زما وروڼو یو خبره درته کوم، زما د دې خبرو د دې واقعاتو بیانولو نه غټ غرض دا دی چې تاسو ته د خپل پیغمبر مبارک شانم معلوم شي، د هغې سیرت هم درته معلوم شي، د هغې حالات هم درته معلوم شي، او د خپل مبارک پیغمبر د حالاتو نه خبر شي، او دویم د هغې د دین دپاره خدمتونه او د صحابو خدمتونه هم درته معلوم شي چې دین لیسونه قربانۍ ورکړی چې هغسې عمل موږ تاسو